دمل خلور برخ بشان ډیر ګران والی باوجود ضلع هنگو او ضلع ورغزو لسلوی اختر قربانو لپاره چړې چاکوان ته رکول شروع کړی دي. د سره سره سیخونه انګیټه کویلا خپل خاندان لپاره کالی پیزار هم بیا اخلي. که هر څومره ګرانې وي خو لسلوی اختر کې سنت ابراهیمی په هر حال کې ادا کول غواړي، ځکه چې ولس په ګڼ شمېر کې بازارونو مخه هم ګڼه ده. تفصیل د صالح الدین ورغزی په دې رپورټ کې. اختر د پر لکه څنګه چې قربانو سرو په بیا خستل لازمی دي، همدغه رنگ د قربانو سرو زب کولو د پر چړې چکوان تیر کول هم ضروری دي. د سره سره غو خبرې تولو د پر سیخونو انګیټي او کلا هم لازمی او ملزم جوړ شوی. فضل او رغزو ضلع هنګو کې هم اولس قربانو سرو سره سره سیخونو د پر انګیټي کلا او د عید پزرونو او کلو خستل هم شروع کړي او بزرونو کې چړې چکوان هم په بیا تیر کوي چې قرباني په خشان وشي. د چړې مړې تیرو ورته ټوکې مو کې شو د عادی د پر او صرف یوا مسئلہ دے چلا کوئی مہنگائی دے مودا بازار تا بسرو تلی چڑے منم تیرے کی اختر دے پارا او وغا وزیم وزیم زوان دا وقت اختر دے پارا قربانی دے پارا را مخرو تلی اسی خونا کولا چاڑے متیرے کی انگیٹھی مو اخستا ڈیرے زیتے گرنوالی لوجے کچا تر وسو قربانی سروی پبیا ندی اخستی خو بیا ہم پدے تما چاڑیا او چکوان تیرا کوی او نور سی زنا اخلی چ خدای ب مہربان شی او پیت پبا ملاو شی او مہنگائی دور جو دے صرف یو شیمن دے خاصے او سفر اختر دے پارا والے جخسین شو غریبی دا ډیر جوتا منګی ډیر دے غریب سړی واس من رسی کی څه شی وخم مطلب غریبانی و جنا فات دین کایو خو هر سیس گرنی او قیمتون اسمان سره خبري کوي خو بل خدغه ولز د قربانی دالو اختر په خشن تیر ول غوړي او کوشش کوي چې هر چرته نوی خو قربانی سروه پیدا کړي او خپل بال بچ خاندان د پر کلو په زرونه تر لاسکړي. کیمرا ټیم سره صالح الدین اورگزی مشرق ٹی وی ضلع هنگو.